قدرمنو لیدونکو او ګرانو زده کوونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکات. خدای دې وکړي چې نیکې شېبې مو پیل کړې وي او د دې په هیله چې ټول د صحت په جامو کې پټ وي او له تیرو درسونو څخه مو ګټه اخیستې وي. زموږ د تیرو درسو موضوع وه د مایاتو فشار په کله او د پاسکال د قانون څېړنه وه او په هغه هکله مو چې کومه کورنۍ دندې او کوم مسؤلیتونه تاسو ته سپارلي وو خدای دې وکړي چې هغه مو ترسره کړي وي او له موضوعاتو څخه مو ګټه اخیستې وي. د دې دپاره چې زموږ د نن ورځې درس د اووم ټولګي فزیک اوولسم درس دی او موضوع د درس مو د سعودي قوه او د ارشمیدس قانون په دې باندې پوه شئ، نو ستاسو څخه مې غوښتنه دا ده چې د درس تر پای پورې زما سره مل واوسئ او هغه کورنۍ دندې چې تاسو ته سپارل کېږي هیله ده چې هغه په پوره کرهتوب او دقت سره ترسره کړي. ګرانو زده کوونکو، سعودي قوه چې ستاسو د کتاب یو عنوان دی په 34مه پاڼه د فزیکي په دې هکله به مو حتما څه ناڅه تراوسه اورېدلي وي او یا به مو فکر کړی وي چې سعودي قوه څه شی ده او څنګه رامنځته کېږي. آیا چې کله تاسو آبازی کوئ یا لامبو وهی په حوز کې ځان اچوئ د اوبو په حوز کې ځانونه غوټه کوئ، ستاسو د وجود همدومره وزن چې لرئ آیا همدا پاتې کېږي او که په دې کې کوم تغییر او بدلون راځي؟ د نن څخه 2200 کاله مخکې ارشمیدس چې د یو د فزیک دانشمند دی او د فزیک پوه دی، دې دا ثابته کړه چې هر کله جسم د سیال په منځ کې قرار ولري یا شتون ولري، د سیال له لورې پر جسم باندې قوه واردېږي چې هغې قوه د سعودي قوې په نامه باندې یادېږي. اوس راځم دا باید جوت کړو چې سیال څه ته ویلی شي. سیال مایاتو او غازاتو ته سیال ویلی شي، یعنی که موږ یو جسم په مایاتو کې غوټه کړو، د جسم هغه اصلي وزن چې څومره وي هغه نه پاتې کېږي، وزن یې کمیږي. ولې کمیږي؟ ځکه د مایاتو یا د اوبو له لورې په جسم باندې یوه قوه واردېږي چې هغې قوې ته څه ویل کېږي؟ د سعودي قوه ویل کېږي. د بېلګې په توګه که موږ او تاسو یو ظرف ولرو، دا یو ظرف دی او تر یو ساعته پورې مې په دې کې اوبه اچولي دي، اوبه هم ځای پر ځای کړي دي، تر دې ځای پورې اوبه دي. کله چې غواړو موږ یو جسم اصلي قوه معلومه کړو، باید قوه سنجوونکي په واسطه سره هغه پیدا کړو. کله چې مغه په نظر کې نیسو وایو چې د بېلګې په توګه چې د یو جسم وزن دی یو نیوټن، کله چې دا د مایع د ننه شتون ولري، د مایع په داخل کې ده، موږ او تاسو څنګه کو د مایع داخل ته یوسو، د مایع له لورې یوه قوه چې د سعودي قوې په نوم یادي او لوری یې د ښکته نه پورته دی، دغو ته ویلی شي سعودي قوه چې پر جسم باندې عمل کوي او د جسم له اصلي وزن څخه کمیږي. دا چې څومره کمیږي او څنګه عمل کوي، سعودي قوه څنګه څه شی ده، څنګه منځته راځي، د دې د ښه پوهېدو لپاره باید دغه فعالیت چې د تاسو د کتاب په 34مه پاڼه کې درکړل شوی دی هغه څنګه کړو، هغه ترسره کړو. راځو په دې فعالیت کې څو شیان چې اړین دي، اوبه ضرورت دي او سلندر دی چې تاسو وینئ. په سلندر کې مو اوبه اچولې دي، د پوتاشیم پر منګنیت په وسیله مې لږ رنګه کړي دي تر څو ښایسته ښکاره شي، رنګ یې ښه ولیدل شي. او دوهم یو مکمل مستطیل دی چې تاسو وینئ، قوه سنجوونکی دی دغه چې دې په واسطه سره د دې وزن یا قوه ښودی شو. کله چې یو جسم په آزاده فضا کې ځوړند وي، د دې قوه باید موږ او تاسو څنګه کړو معلومه کړو. اوس تاسو وینئ چې یو نیوټن دا د فکس، یو نیوټن په اندازه باندې دا څنګه دی قوه لري، یا وزن د دې جسم څومره دی؟ یو نیوټن دی.
لدی څخه دا هم څرګند شو چې یو نیوټن څومره قوه ده. دغه جسم د المونیم څخه جوړ شوی دی چې ساختار یا جوړښت یې محکم مستطیل دی په ډول سره دی، او کله چې په آزاده فضا کې ده ځوړند کو یو نیوټن وزن لري ده. اوس راځو د دې لپاره چې پوه شو چې آیا په د اوبو دننه همدغه وزن ساتي او که کوم بدلون پکې راځي. دا راځمه آیسته آیسته په اوبو کې څنګه کو ښکته کوو. په اوبو کې داسې ښکته کوو باید د ظرف د جدار سره یا دیوالو سره باید ډېر تماس ونه لري، او تاسو وینئ چې څنګه کوي. هم یې اوبه بې ځایه کې یوه اندازه مخکې دیدونه چې دا په ظرف د جسم په اوبو کې دننه باسو، تاسو وینئ چې 400 میلی لیتر اوبه په سلندر کې شتون لري. 400 میلی لیتر اوبه په سلندر کې مو اچولی دي. اوس غواړم چې دا آهسته آهسته څنګه کړو په اوبو کې دننه کړو. تاسو ته دوه شیان دلته پکار دي چې د دوه شیانو ته ډېر دقت وکړئ. لومړی د اوبو د موقعیت بدلون ته چې اوبه څومره بې ځایه شوي دي، او دوهم دا چې د قوه سنجوونکي ستنې ته یا عقربې ته باید وګورئ چې دا څومره بې ځایه شوي ده. مخکې مو د دو جسم د دوی په آزاده فضا کې پیدا کړی وه چې یو نیوټن وه. اوس که ګورو ته 0.15 لږ ښکته دی، یعنی کولی شو چې ووایو چې 0.6 نیوټنه. تاسو وینئ چې 0.6 نیوټنه ده ولولی، یعنی 0.4 نیوټنه څنګه دی. دغه جسم خپل وزن له لاسه ورکړی دی او په اوبو کې بایللی دی. هغه څنګه ولې؟ ځکه دغه د مایع له طرفه په دغه جسم باندې قوه وارده شوې ده چې همغه قوه چې ما درته معرفي کړه چې د سعودي قوې په نامه باندې دی په دې جسم عمل کړی دی، او همغه قوه د دې باعث شوې ده چې د جسم وزن کم شي د اوبو دننه. دغه فعالیت موږ او تاسو په ورځني ژوند کې په ډېرو ځایو کې لیدی شو او کتی شو. د بېلګې په توګه کله چې له څا څخه اوبه راوباسو د ډولچې په واسطه سره، تر څو چې ډولچه د اوبو دننه وي، باوجود چې ډکه وي خو د اوبو دننه وي ډېره سپکه وي، وزن یې ډېر کم وي. خو څنګه چې د اوبو د سطح څخه جدا کېږي وزن یې څنګه کې زیات احساسوي، یا وزن یې ډېرېږي، وزن یې ډېر وي. او په ځینو ځایونو کې چې یو لوی جسم وي او قوه زیاتې قوې ته هغه اړتیا لري تر څو چې ولېږدول شي، لکه د یو غټ کاڼي لېږدول د یو ځای څخه بل ځای ته، هغه په یوازې صورت سره هغه مشکل دی او ستونزمنه خبره ده. موږ کولی شو د اوبو په مرسته هغه څنګه کو ولېږدوو. یا په ځینو ځایو کې چې د سیند د غاړې یا د اوبو د غاړې ونې وي، ونه هم څنګه ده وزن لري او زیاته قوې ته اړتیا ده تر څو چې هغه ولېږدول شي. کولی شو موږ د ونې د انتقال لپاره څنګه کړو، هغه په اوبو کې کېږدو واچو، او هغه ځای ته چې کوم غواړو چې هغې ځای ته ولېږدو د اوبو په مرسته یې په آسانۍ سره لېږدولی شو. یعنی د اوبو د ننه قوه کمه پکار ده تر هغو نسبت هغو قوې ته چې هغه جسم موږ د اوبو څخه د باندې راوباسو. پس د ارشمیدس له اصل څخه موږ دې ټکي ته رسیږو چې هر جسم په مایع کې یا په سیال کې قرار ولري، د سیال له لوري یوه قوه د سعودي قوې په نامه باندې په جسم باندې عمل کوي چې د جسم وزن څنګه کې کمیږي. او دوهم چې دی، په هغو په کوم اندازه باندې د جسم سپکیږي، په هغو اندازه باندې جسم سپکیږي څومره چې اوبه بې ځایه کړي دي. د ارشمیدس له قانون څخه موږ دوه اصله یعنی په لاس راوړی شو. یو دا چې
سعودي قوة سعودي قوة مو بدي كي تحقيق لو مثل لشي دي أبو لطرف في جسم واندي واردي دو تولي سعودي قوة او دا قوة دي جسم دي سبقوالي سبب گردي يعني كلا شي جسم دي أبو پا منز كيوي دي سعودي قوة دي شتون پا سبب واندي دي جسم وزن كمي دي تولي شي سعودي قوة. دو هم شيء مهم دي دي نرشمي دي پا اصل كي اغدا دي چي دي جسم وزن پا كم اندازة باندي سبقين دی جسم وزن که چیرته موږ په دقت سره کار وکړو هغه اوبه چې بځای شوی دي اوس تاسو وینئ چې اوبه اندازه څومره 400 میلی لیتر ده. خو کله چې وزن مو په اوبه کې دی نه کړ هغه وزن یا دغه کتله څنګه که یو اندازه اوبه بځای کړي هغه بځای شوی اوبه چې هر څومره وي د هغو کره او دقیق اندازه باید واخلو هغه د سپک شوي وزن سره یا د جسم د وزن د لاسه ورکول د اوبو دننه عبارت د جسم د وزن له لاسه ورکول یا د جسم سپکول سپکېدل د اوبو په منځ کې په هغو اندازه هغه د اوبو د بځای شوي اوبو د وزن سره برابرې دي. دوهم چی دي د جسم وزن کمېدل یعنی دا دوا هغه شان دی چې د ارشمیدس د اصل په نامه باندې دی او ارشمیدس په دې باندې څېړنه کړې ده د جواته کړې ده چې هر جسم د سیال د ګاز یا مایع په منځ کې قرار ولري د جسم له لوري یوه قوه چې د سعودي قوې په نامه یادي په جسم باندې عمل کوي او د جسم وزن کمی. دوهم چی دی په کوم اندازه باندې وزن کمی د بځای شوي اوبو وزن د هغې مقدار برابر دی د جسم سپکېدل د اوبو په منځ کې یعنی څومره چې اوبه بځای شوي دي په موږ اندازه باندې باید وزن خپل جسم خپل وزن په د اوبو دننه له لاسه ورکړی وي. اوس که موږ فکر وکړو دا کتله د وزن چې پیدا کوو د دوه کتلې وزن چې پیدا کوو یو نیوټن دی په آزاده فضا کې یو نیوټن دی د اوبو دننه هم چې کا د 0.6 نیوټنه شو یعنی 0.4 نیوټنه څنګه شو 0.4 نیوټنه دا وزن کم شوی دی. خو که هغه بځای شوي اوبه موږ د حساس ترازو په اندازه سره هغه اندازه کړی شو د هغې اندازه هم باید څومره وي د همدغو سره معادله وي یعنی د بځای شوي اوبو بځای شوو اوبو اندازه هغه د دغو جسم د وزن له لاسه ورکول د اوبو دننه د دوی سره باید برابر وي. د ارشمیدس اصل دا دوه شیان موږ ته بیانوي. خدای دې وکړي چې له درس څخه مو څه زده کړي وي او په دې هیله چې تاسو دغه فعالیت کولی شئ چې په خپل کور کې هم ترسره کړئ. د فعالیت یوه برخه یې چې هغه یو غونډوس که یا توپ دی په اوبو کې اچول شوی دی چې هغه مو تاسو ته پرېږدئ. تاسو کورنۍ دنده کولی شئ چې تاسو یو توپ راواخلئ او په اوبو کې واچوئ په یو ظرف یا د یو لوښي په اوبو کې واچوئ ګورئ چې تاسو چې توپ په اوبو کې نه ننوځي خو کله که قوه پرې واردوئ چې څومره قوې ته هغه اړتیا ده تر څو چې توپ د اوبو دننه شي دا ستاسو کورنۍ دنده او د دې علت به پیدا کوي چې دا ولې په سختۍ سره یا په قوې په واردولو سره هغه د اوبو دننه ننوځي. تر بیا چې ستاسو په چوپړ کې حاضر یم تاسو پر یو باکن کې خدای سپارم وخت مو نیکمرغه. مخکې له دې چې خدای پاماني وکړو باید د ووایم چې د چپیر کې د پای برخه ده دا مو ویلو چې د چپیر کې لنډیز او د چپیر کې د پای تمرین دا ستاسو کورنۍ دنده ده. تر بل درس نه مخکې باید تاسو یاد کړئ چپیر کې لنډیز مو یاد وي او تمرین هم څنګه کړئ حل کړئ تر څو په موضوعګانو باندې ښه حاکمیت پیدا کړئ. تر بیا چې ستاسو چوپړ ته حاضر یم په لویو بښونکو خدای مو سپارم ورځ مو نیکمرغه.